والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: وإذا استعنتم فاستعنوا بالله، أو كما قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم: خدا ہر مشکل میں خود مشکل کشا ہے اپنے بندوں کا. خدا ہر مشکل میں خود مشکل کشا ہے اپنے بندوں کا. کسے بندے کو میں مشکل کشا کہہ دوں یہ مشکل ہے. عزیزانو، بڑیرو کسانو اصرار پا وجہ او دا معاشری دا مسلمانانو دا ناخبرے پا وجہ مانندہ ارادہ اکڑا چخپلو مسلمانانو رونتا دا قرآن او دا حدیث او زمن دا فقہ او دا علماء دیوبند دا تحریرات و پرانا کے دا خبر بیان کم کہ آیا اللہ نا علاوہ بلچاتا آواز کول یا محمد ویل یا رسول اللہ ویل یا علی ویل یا عبد القادر جیلانی ویل یا خواجہ یا کاکا صاحب وائل جائز دی او کنا او کبیا دا نجائز دی نو دا وڑا گناہ دا او کدا گناہ کبیرہ دا. آیا دا صرف معصیت دے کنا اللہ جل جلالہ دیتا کفر یا شرک ویلے دے. عزیزانو مسلمان دا مسلم تکے دا دے معنی دادا چھ غاڑے کے خودن کے مسلم حق چاہتا وئی چھ حق کے دا مادی تسلیم کرنے والا. دا اللہ حکم دا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام فرمان فوراً تسلیم ان کی تا مسلمان ہوئی. او کدا اللہ او دا رسول حکم سوک نہ تسلیمی
نو بیا غتا د علماء په اصطلاح کی مسلمان نشي ویلے. دا خدا اللہ لاکھ لاکھ شکر دے چنن سبا مسلمانان الحمدللہ د تعلیم د رڼا په وجہ او د مطالعے او د خپل اسٹڈی په بنیاد او لگ جگ بار ګرځیدلو او د سفرو په وجہ یا تبلیغی جماعت سرا د وابسته کېدلو په برکت مسلمانان الحمدللہ دا اللہ او دا رسول حکم تسلیمون کی دی. اگر یو جدا خبر دا کہ یو مسلمان تا دا دے متعلق پتہ نہیں یا آغا خبر نہیں کہ دا دے خبر متعلق زما دا اللہ او دا رسول اللہ سے حکم دے نو بیا دا لا خبرے پا وجہ مسلمان نا کوتاہی کی گی. نو دے وجہ ما دا مناسب او گنلا چھ منگنن پا دے باندے بحثو کو چھ زمنگ آغا حقیقی اللہ چھ دا آغا دا ہر چا فریاد اوریدن کے او دا ہر چا دا زڑد رازون نا خبردار او دا ہر چا مدد کے ان کے دے نو آغا حقیقی مشکل کشا آغا حقیقی حاجت روا داغ پر خودل آغن علاوہ بل یو انسان یو مخلوق یو دا اللہ بندہ یو اللہ تا محتاج ولی یا اللہ تا محتاج پیغمبر یا اللہ تا محتاج فرشتے یا اللہ تا محتاج پریانو تا آواز کول آیا دا مناسب دی ما فوق الاسباب؟ آیا دا اسلام دے؟ آیا دا اللہ جل جلالہ سر وفاداری دا؟ زکا دے مسئلے تا مسئلہ دا دعا وائی. دعا یدعو دعاءن پاربے کے ویلے کی گی پکارتا دا دعا چکم مسلمانان عام یادئی چونکہ دا ان پڑا خلق کو خدا خیال دے کہ دعا بس دا مانزن رست دعا تا دعا وئی نا یواز دے تا دعا نہ وائی دعا ویلے کی گی پکارتا دعا یدعو دعا ان پکارنا دعا تا ہم دعا زکوائی چھے منگ پا دعا کے اللہ تا آواز کہو اے اللہ تز منگ حاجتونا پورا کا اے اللہ تز منگ دزڑو رازونا خبرداری زمنگ مسائب حل کا زمنگ مشکلات حل کا نو پا دعا کی چونکہ اللہ تا آواز کی گی نو زکا دیتا دعا وائی. او دعا یا یدعو یا دعا اندا طول ہم معنی الفاظ دی دیتے ویلے کی گی سوال کرنا مدد طلب کرنا. مفردات القرآن 309 نمبر صفحہ کی اور لغات القرآن دریم جلد صفحہ 11 و 12 کی علماء دا تحقیق کرے دے چھ دا طول ہم معنی الفاظ دی. دا منتاس تا معلوم شوا چھ دعا ویلے کی گی را بلل ہوتا آواز کول ہوتا اور دام مسلمانانو تا معلوم دا چھ دعا بہترین عبادت دے بلکہ علماء لکلی چھ دعا دا تمام عبادت خلاصہ او دا تمام عبادت نچوڑ دے. دعا نا دعا مراد نہ دے چھ مانزنا رسول سنا پورتا کی نا یعنی رب کو پکارنا تمام عبادات کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. رب کو پکارنا یعنی دعا تمام عبادات کا خلاصہ ہے. معنی ادا کہ اسے رب کو پکارنا تمام عبادات کا خلاصہ ہے. اسے لاسونو پورتا کول اسے پخلے باندے وقت دا غیر اللہ نہ کول تم دعا ہوئی. خلق داخل میں لیسی چھے پیرا بابا را ورسے گا اے پیرا بابا زما مددو کا اے محمد زما مشکلات حل کا. بریلیانو باقاعدہ سے اشعار جوڑ کے اگوی یا حبیب اللہ اسمع قالنا یا نبی اللہ انظر حالنا
اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی سہل لنا اشکالنا. بریلیان ویس یا حبیب اللہ انظر حالنا، اے دا اللہ محبوبہ زمانگ حالات باندے نظروں کا. یا نبی اللہ اسمع قالنا، اے دا اللہ رسولہ زمانگ خبر واورام. اننی فی بحر غم مغرق، اے پیغمبر آزد غمنو پا دریاب کی ڈوبی امام. خذ یدی سہل لنا اشکالنا، اے پیغمبر آزم اللہ سنی سا زما مشکلات حل کا. نو پیغمبر تا آواز کئی نو دیتا خم دعا وئی خنا معنی دادا چھے اگر دعا چھے رب کو پکارنا ہو وہ تمام عبادات کا خلاصہ ہوا کرتا ہے. بہرحال تمام عبادات و خلاصہ دعا دا. چنانچہ حدیث مبارک کے راضی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نعمان بن بشیر روایت فرمائے لے، فرمائی الدعاء هو العبادہ، وہی دعا چھلے دا حقیقی عبادت دے. دا روایت ابو داود، ترمذی، نسائی، مشکات، اندارنگی کتاب الدعوات کے مستدرک پاول جد 491 نمبر صفحہ کی نقل کرے. فرمائی الدعاء هو العبادہ، دعا چھلے اندگا عبادت دے. بلدے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، مستدرک کی روایت تے پاول جلد 491 کے، افضل العبادت هو الدعاء، بہترین عبادت چھے دے آغا دعا دا، یعنی رب کو پکارنا سب سے بڑی عبادت ہے. نچکل دعا بہترین عبادت دے، ربنا غختل بہترین عبادت دے. نو کسوک دا رب پا مقابلہ کی مخلوق تا آواز کئی، دا رب پا مقابلہ کی یو بزرگ، یو ولی، یو فرشتی، یا عزیر علیہ السلام، یا عیسیٰ علیہ السلام، یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا آواز کئی، نو قرآن کریم دا آگے متعلق سوائی. سورہ حجرات کے 4 نمبر آیت تے اللہ فرمائی ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، بے شک وہ لوگ ینادونکا جو تجھے پکارا کرتے ہیں من وراء الحجرات، دیوالن نہ اخوا کوٹو نہ اخوا. اللہ فرمائی اکثرهم لا یعقلون، دیر خلق دوینا نا عقل دی، بے عقل دی، نا پوئے دی. اللہ فرمائی کہ سوک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا آواز کئی. بنو تمیم والا بندہ چان راغلی ہو، مفسرین لکی پیغمبر علیہ السلام دن کٹک دا غرمی و دو ندید دیوار نہ بار آواز کولو، یا محمد اخرج الینا. آوازنے کول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ آیت راولے گچے ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. اللہ فرمائی چھے دیر خلق چھے تاتا دیوار نہ اخوانا ناری وہی دا دیر بے عقل خلق دی. دیوار نہ اخوا در تناری وہی پیغمبر علیہ السلام جوان دے لے اگا وقت کی دا آیت را نزل دو پیغمبر علیہ السلام وفات شوے نو، پیغمبر علیہ السلام جوان دے لے، صرف اگا خلقو او دا پیغمبر پا مابین کی یو دیوار دے، اگم دا کجورو پٹکو نا جوڑ شوے دے، سیمٹو دیوار نہ دے. ورطا خلق آواز کئی، اللہ فرمائی چی تالا سوک دیوار نا اخوا ناری وینو دا کمکل لے، او چھے کم سڑے ورطا دا زرگونو ملو لرین ناری وہی. پیغمبر علیہ السلام تا وفات نباد آغا مدینہ منورہ کے دے، بل سڑے پاکستان یا ہندوستان یا افغانستان کے دے، آغا دا زرگونو ملو لرین ورطا یا محمد وائی. نو قرآن بدا آغا متعلق سوائی چانزدی یو دیوار والا انسان تا
اللہ فرمائی اکثرهم لا یعقلون. بلزے کہ اللہ فرمائی چا اللہ نا علاوہ بل چالا آواز کئی یا رسول اللہ وائی، یا محمد وائی، یا علی وائی، یا عبد القادر جیلانی وائی، یا جماعتنو کی لکی تھی یا محمد، شیعگان لکی تھی یا علی، بریلیان لکی تھی یا عبد القادر جیلانی، فرق نشتا. اللہ فرمائی ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ من لا يستجیب له الى یوم القیامہ وهم عن دعائهم غافلون. سورۃ الاحقاف کے 5 نمبر آیت تے اللہ فرمائی ومن اضل سوک دے ڈیر لوئے گمراہ ممن دا غا چانام. گورا باز خلق وئی چدا خود فلانی سی پبارک راغلے اللہ فرمائی یدعو من دون اللہ من لا یستجیب. اللہ من سے غیر استعمال کرے را ذویل عقول لراجی ذویل عقول دی نقطے بانے علماء کوئی گی. اللہ فرمائی سوک دے ڈھیر لوئے گمراہ دہاگا چانا چاگا ربنا علاوہ بل چالا آواز کئی دا سے سوک دے لا یستجیب لہو الى یوم القیامہ چاگا تر قیامت پورے دل جواب نسی ورکولے وهم عن دعائهم غافلون. آگا قبرنوں کے خلق دد آوازنوں نا یکسر غافل دی. پیغمبر علیہ السلام یا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ یا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تو قبرنوں کے پراتے دی آگوی تا زما استاد یا محمد یا علی ہس پتن لے تر قیامت پوری کتور تنارے وئی. اللہ فرمائی تر قیامت باغا تعالی جواب در نکی وهم عن دعائهم غافلون. اللہ فرمائی ومن اضلو سوک دے دنا ڈیر لوئے گمراہ یعنی سوک چی یا علی یا محمد یا پیران پیر وغیرہ داوئی اولی کی. اللہ فرمائی ومن اضلو سوک دے دنا ڈیر لوئے گمراہ. بلزے کہ اللہ فرمائی سورۃ فاطر کے آیت نمبر 11 کے سورہ فاطر کے آیت نمبر 11 اور 14 کے اللہ فرمائی والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. اللہ فرمائی آغا کسان سے ربنا علاوہ حق چالا آواز کئی ما یملکون من قطمیر چاگوی سرا دخجوری ڈکی باندے برام دخجوری ڈکے زڑے چھے دے آغا چکل وچی آغا باندے برا نارے سپینا پردئی آغی تباز علماء فرمائی چی دیتا قطمیر وائی. اللہ فرمائی چی اللہ نہ سوا حق چاہتا آواز کئی چی آغا زما بادشاہے کی دخجوری ڈکی باندے برا دسپینی پردی مالک ہم نوے آغا ہم زما اختیار کے نا دپ اختیار کی نشتا طورتا آواز کئی. اللہ فرمائی ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم کچری طورتا آواز ہوکن لا يسمعوا دعاءكم اغسطا آواز اورینا کتے ورتا ہوکن اغسطا آواز نا اوری ولو سمعوا کچری وائیو رے دو بالفرض گورا ولو سمعوا دا ضروری نہیں چھے لو سرکلا خبر بیان شینو بیا بے واوری خام خزک بلدے کہ اللہ دا انبیاء پا برا کی فرمائی لو اشرکو کچری دوی شرکو کی نو انبیاء نا دا شرک امکان شتا لکا سنگا چی ہر دے کے لو نباد امکان نشتا دغسی دغزے کے لو نباد امکان نشتا خو اسے دفع دخل مقدر میں اکڑا کی دیشی دی چاہدر کے رائشی جواب میں زکا ہوکا اللہ فرمائی ولو سمعوا مستجابوا لکم بالفرض کوائری نو جواب نشیدر کولے جواب نشیدر ویوم القیامت یکفرون بشرککم
قیامت پورز بس تاسو دا شرک انکارو کی وہی بچی سے خویاڑو پی جنمنا مالا خویاڑو عبادت نہ دے کرے ماں تو خویاڑو آواز نہ دے کرے دا سوچتے میں اس کو نہیں پہچانتا نہ اللہ فرمائی چدا دمرا کما کل خلق دی چمانا علاوہ بل چالا آواز کئی اندارنگی اللہ فرمائی چھ گورا کلا آواز کوئی یا چھ استعمال ہوئی اللہ فرمائی نو خالص ماتا استعمال ہوئی ولی اللہ فرمائی فدعوا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون اللہ فرمائی فدعوا اللہ رب کو پکارا کرو یا اللہ وایا یا اللہ وایا یا محمد موایا فدعوا اللہ رب کو پکارا کرو مخلصین لہ الدین خالص آغت عبادت خاص قوام ولو کرہ الکافرون اگرچہ کافروں کو برا لگے اللہ فرمائی خالص ماتا آواز کوا بل چاہتا آواز مکوا اگرچہ پا کافر بد لگی نن سبا ہو کافر خو نشتا دکھ مسلمانان خنا خبر دی عاجزان ورطا پتہ نشتا بل جو کہ اللہ فرمائی سورہ حامیم مومن آیت نمبر 7 دا کی بیان میں کہ 10 نمبر آیت حامیم مومن کے بلکہ اللہ 7 نمبر آیت کی فرمائی وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جہنم داخرین اللہ فرمائی صرف مجھے پکارا کرو ربکم ادعونی استجب لکم مجھے پکارا کرو میں قبول کرنے والا ہوں استجب لکم تو چھ مانا سغاڑی زبید لدرکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی مفسرین لکی عن دعائی بے شکا آگا خلق چاگلوی کئی زما آواز نام ماتا آواز کول نگواری یا محمد وائی یا رسول اللہ وائی یا پیرانے پیر وائی یا دستگیر وائی اللہ فرمائی سیدخلون جہنم داخرین دغا خلق چمانا علاوہ بل چالا آواز کئی اللہ فرمائی جہنم تب ذلیل ہو کر کے داخل شی ٹھکانا جہنم دا اللہ دے منگو ساتھی او بل بعض خلق کی جماعتوں کی لکھی بہرحال دو علماء و تحریرات برست انشاءاللہ پیش قوم خو بعض خلق جماعتوں کی لکھی یا محمد یا رسول اللہ شیعگان لکھی یا علی یا مشکل کشا بریلیان لکھی یا محمد یا رسول اللہ وغیرہ وغیرہ اللہ سے فرمائی سورت جن 13 نمبر آیت کے اللہ فرمائی وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ یاد رکھو یہ مساجد خالص رب العالمین کے لیے ہے جماعتنا خالص بچا دی للہ خاص اللہ لرزی فلا تدعوا مع اللہ احدا پس بیا مغوارا ربنا علاوہ بل چالا آواز مکو فلا تدعو پس مت پکارا کرو مع اللہ احدا رب کے ساتھ کوئی دوسرا اللہ فرمائی جماعتنا خالص زمادی نو چکل زمادی نو بیا جماعتن کی بارم وانا علاوہ بل چالا آواز مکو خو جماعت کے خودیر دا شرم خبر دا چھ خالص زما کور دے اور زما کور کی دی دنہم یا محمد یا رسول اللہ یا پیرانی پیر لگے اولی دی اللہ فرمائی دا سے مکوا دا خود قرآن کریم آیاتون دی احادیث مبارکہ پا دی باب کی دیر دی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی پصاف و الفاظو وَإِذَا اسْتَعَنْتُمْ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ فَاسْتَعِنُوا بِاللَّهِ دا سے الفاظ تا فرمائی کہ کلتا سو مدد غواڑے نو خالص اللہ نے غواڑے بل اچھا نے مغواڑے بہرحال علماء کرام دا امت سوائی امام علوسی رحمت اللہ علیہ روح المعانی کی لکلی دی آیت وسیلہ دلان دے دا حق دلان دے دا امام اعظم رحمت اللہ علیہ دا مذہب مفسر امام محمود علوسی رحمت اللہ علیہ لکی آغا وی
اس سے بھی زیادہ بری بات یہ ہے کہ قبروں والوں سے شفا، فراخ دستی، گمشدہ چیز کی واپسی اور ہر شکل کی آسانی کا سوال کرتے ہیں۔ ترجمے در تسکے کون چتا سکے کوئی شئی وہی، اور ان کے شیاطین نے ان پر یہ روایت القاء کر رکھی ہے، وہ دیر خلق داسی دی چاہا قبرون والا انہ شفا غاڑی اور ہغوینا دورکو سیزنو مندل غاڑی چمال ارا پیدا کا اور زمان رزق آسان کا، رزق را لزیاد کا، وہی شیطان ورتدا روایت خود لے دے، یعنی علماء کی دا دروغ و روایت خور شوے دے۔ اگر روایت بیا بیان کرے اذا اعیتکم الامور فعلیکم باہل القبور، دا روایت ورتا شیطان جوڑ کرے چکل تاسو ستڑی شئی نو بیا دا قبرون والا انہ مدد غاڑی۔ امام لوسی فرمائی چی دا روایت شیطان دوی لے جوڑ کرے دے۔ پیغمبر علیہ السلام متعلق فرمائی کہ تم امور میں تک ہار بیٹھ جاؤ تو اہل قبور سے مدد طلب کرو۔ بیا مخکری کہ یہ روایت علماء حدیث کے اجماع سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان ہے۔ دا روایت تو پیغمبر علیہ السلام باندھی دا تمام محدثین پہ اجماع سر بہتان اور دروغ دی، دروغ پہ ورتڑی۔ اس سے کسی ایک عالم نے بھی روایت نہیں کیا، نہ حدیث کی معتبر کتب میں اس کا سراغ ملتا ہے۔ اور بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کو سجدگاہ بنانے سے منع فرمایا اور اس فعل پر لعنت فرمائی ہے۔ ذکر چاہ فرمائی لی کہ گورا قبرونو عبادت بنا کرے اور لعنت فرمائے دے لعن اللہ ولعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ و رسول دوارو پہ لعنت لے گلے دے زوارات القبور، زائرات القبور والمتخذین علیہ المساجد والسرج۔ فرمائی تو آپ سے یہ کیوں کر تصور کیا جا سکتا ہے کہ آپ قبر والوں سے مدد کے لیے دعا فرمانے کا حکم دیں؟ وہ اگر پہ لعنت فرمائے لے دے نو بیا بسنگ ہوا ہی تاسد قبرون والا انہ وقت ہے وہی تو اس سے پاک ہے، یہ بہتان عظیم ہے۔ اللہ تو شاء اللہ تد دے خبروں نہ پاکی دا چادر اختر لی۔ بہرحال شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ چھ زمنگ سلسلے دا دیوبند سلسلے مشر دے او درس حدیث دورہ حدیث دا مکینہ حرمین و شریفینونا ہندوستان و پاکستان تا شاہ ولی اللہ دا خاندان روڑے ہو کنی دل تا بدا دا علم سراغ در تنوے ملا۔ آغا فرمائی الخیر الکثیر صفحہ نمبر 105 کے آغا لکھی کہ جاننا چاہیے کہ مردوں سے یہ جانتے ہوئے حاجتیں طلب کرنا کہ وہ حاجتیں پورے ہونے کا محض سبب یعنی وسیلہ ہیں، یہ کفر ہے۔ وہی کسوک مردگان وسیلہ گنی سبب یہ گنی چیزے یا محمد زکوائم سے داغپ وسیلے غارم، وہی دا کفر دے۔ مگر اس زمانہ میں لوگ اس میں بہت مشغول ہیں، وہی پدی زمانہ کے داخل پکڑیر نہ ہوتی بھی۔ بلدے کی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ البلاغ المبین کے سلورم باب فصل نمبر 14 شرکیات وظائف، شرکیہ وظائف فصل اتاڑلے دے آگی کی لکھی۔ بعض لوگوں نے اٹھتے بیٹھتے یہ وظیفہ بنایا ہے کہ یا بہاء الدین مشکل کشا، یا نظام الدین اولیاء زری زر بخش، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ وغیرہ۔ یہ وظیفے اور پکاریں سب افتراء اور بہتان ہیں۔ ویدہ ٹول دروغ دیو پا پیغمبر ورتڑلی دی، نہ شریعت میں ان کا کوئی ثبوت ہے نہ اہل طریقت سے یہ مروی اور منقول ہے۔ زان نے جڑی کڑی شوی خبری امام اعظم صاحب رحمت اللہ علیہ دا مذہب فقہاؤ دا یا رسول اللہ و دا یا محمد متعلق سے لکلی چنانچہ زمن دا فقہ مایناز کتاب بحر الرائق چاغا امام ابو حنیفہ ثانی ابن نجیم مصری لکلے رہے آغا پا پنزم جز 124 نمبر صفحہ کی لکھی من قال ارواح المشائخ حاضرت تعلم یکفر۔ دا زمن دا مذہب مستند ترین کتاب دے کہ نزخ بار بار ویم سے یاران زندہ و صحبت باقی دے کتاب کی لکلی کا سوک دا بزرگانو دا اولیاؤ یا دا انبیاؤ روحنا حاضر گنی چاگا دنیا لارازی دلتا زمن خبر آوری او پوئیگی یکفر مغا سڑے کافر دے آرے ور باندی اولی کل چاہ دا مرگ نباد خوب کی اولی دے چے سم معامل در سر اللہ اکرا یہ اللہ دا آگے اشعارو پا وجہ باندے او بخنا وردانت چاگا اشعارو پا وجہ او بخیشو اکم سوچ چھے او باگا اشعارو تی کم فکر چی پا اگو اشعارو کی پروتو
چاہا فکر دا آخرت ہو، آغا فکر دا مرگ ہو، آغا فکر دا اللہ دا ملاقات ہو. ولی چکلا انسان مرشی نو بیا غتا عمل نامہ ملاوشی خوش کس نہ کہ اللہ تو وہ کافر ہو جائے گا. وہی کہ اللہ نہ سے دوی آوری اور دوی مدد کی نو وہ کافر ہو جائے گا، اگر کافر کی گی. بہرحال علماء دا امت یہ مضمون نکلے، مفصل مضمون دے. آپ فرمائیے ہر جگہ سے ہر ایک کی آواز صرف وہ سن سکتا ہے جو غیبدان ہو، اور یہ بات مسلم ہے کہ غیبدان صرف اور صرف اللہ ہی ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کو، خواہ ولی ہو، خواہ نبی ہو، خواہ فرشتہ ہو، خواہ جن ہو، کسی کو اگر کسی نے غیبدان سمجھا کہ اللہ کے علاوہ فلان بھی ہر جگہ سے سنتا ہے، جانتا ہے، سمجھتا ہے، تو وہ تمام فقہا کی نزدیک کافر ہو جاتا ہے. دا مضمون وہ گو رہی فتاوی عالمگیری دویم جلد 412 نمبر صفحہ کی، التجنیس 297 نمبر صفحہ کی، خلاصۃ الفتاوا سلورم جز 354 نمبر صفحہ کی، فصول احمدیہ 64 نمبر صفحہ کی، بزازیہ 325 نمبر صفحہ کی، عمدۃ القاری جلد 11 صفحہ نمبر 520، مسایرہ جلد 2 صفحہ نمبر 88، مالا بدھ منہ صفحہ نمبر 176. دو ٹول واڑو کتابونوں کی دو کفر فتوہ لگا والے گا چکا سوچ سمجھ کر داوئی سے یا محمد یا علی یا عبد القادر جیلانی وغیرہ دا چون کی زما آواز اوری غیبدان دی نو دا کافر دے دا تمام امت پر اتفاق سرا. ورہ مسلمانان خواجزان خبر ندی کہ خبر ہوئے نو دا سی ظلم بے نوے کرے. دا دا فقہاء دا امت حوالے اس زمنگ علماء دیوبند دے متعلق سوائی. چنانچہ مفتی محمود الحسن گنگوہی آغا لکی کو فتاوی محمودیہ یہ 19 نمبر جز صفحہ نمبر 42 کی لکی. بعض جگہ دستور ہے کہ بزرگوں سے مدد طلب کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا غوث المدد، شرعاً اس کی اجازت نہیں. شرعاً وہی دے خبر اجازت نشتا. بس اللہ سمجھیں 144 کی لکی ما فوق الاسباب مخلوق سے مدد مانگنا یا غائبانہ کسی کو پکارنا یا زندہ یا مردہ کو پکارنا غائبانہ یہ شرک ہے، اور اہل قبور سے حاجات مانگنا بھی شرک ہے. دا قبرون والا تاوازون کول آغوی نسغختل و اداؤم شرک دے. 12 جلد 182 نمبر صفحہ کی لکی دور سے یا رسول اللہ سے احتیاط کرنا چاہیے، لڑے نہ وہ یا رسول اللہ نہ زان و ساتھی. امدانگی 1 نمبر جلد 123 کی لکی یا غوث الاعظم المدد پکارنے سے ایمان سلامت نہیں رہتا. اس عقیدہ کو فقہا نے کفر لکھا ہے. مجمع الانہور جلد 6 صفحہ نمبر 699، محمودیہ جلد 1 صفحہ نمبر 123، جلد 1 صفحہ نمبر 111 کی لکی مراد صرف اللہ سے مانگی جائے، کسی مرحوم ولی کو مدد کے لیے پکارنا منع ہے. جلد 1 صفحہ نمبر 108 کی لکی کہ ایسے شخص کے لیے توبہ لازم ہے جو یا محمد وغیرہ کہتا اور لکھتا ہے. وہی توبہ اور تلازم ادا کہ ترسو پر توبہ نہیں اس کی نو دے العیاذ باللہ اسلام تنشی داخلے دے. یوزے کی لکی جلد 14 صفحہ نمبر 81 کے یا علی مشکل کشا عقیدہ رکھنا غلط اور مشابہ بشرک ہے، اس سے توبہ اور احتیاط لازم ہے. 9 نمبر جلد صفحہ نمبر 409 کی لکی یا رسول اللہ سے اگر یہ عقیدہ ہو کہ ہر جگہ حاضر اور ناظر ہے تو شرک ہے. مکتبہ جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 91 کی لکی یا غوث کہنا شرک ہے، ناجائز ہے، ایسے محفل میں شرکت نہ کی جائے. کمزے کی چدا شیلی کلی اغزے کی بشرکت نہ کرے او کورنن وطن آغا شیب لرکے المارے کی اسشی کی پٹ کیدا چخکاری نزکا چی اللہ بری کیونی سی. مفتی رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ لکی فتاوی رشیدیہ صفحہ نمبر 59 کے یو کم شپیتم کے اغالی کی استعانت اور استمداد اہل قبور سے جس طریقے پر بھی ہو جائز نہیں ہے. وہی دو قبرون والا ہونا مدد غختل پہارا طریقے سے نہ جائز دے. پہارا طریقہ کتور کی وسیلی جوڑے جاننا بے حق کے بخاطر الفاظ پر کی استعمال ہے پہر لحاظ و ادا نجائز دے. بلزے کی لکی صفحہ نمبر 66 اور صفحہ نمبر 60 دوارو کی لکی
لیکن جب انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو علم غیب نہیں تو یا رسول اللہ کہنا بھی جائز نہ ہوگا۔ اگر یہ عقیدہ کر کے کہے کہ دور سے سنتے ہیں بسبب علم غیب تو خود کفر ہے۔ کدا خیالی کہ دے دینا اور پوری کی ندا کو کفر ہے۔ اور جو یہ عقیدہ نہیں رکھتا کد چا دا عقیدہ نہیں دے وہی کہ دے دے منی دے وجی نبی کا دم ہے نو فرمائی کہ وہ کفر نہیں مگر کلمہ مشابہ بکفر ہے۔ وہ اگرچہ کفر ورتن شو ویلے خو مشابہت کفر سرا دے کہ اجتناب تینا لازم دے مخ براش۔ فتاوی دارالعلوم دیوبند مفتی عزیز الرحمان سے لکھیا تم جلد صفحہ نمبر 49 یو کم 50 کی آغا لکھی کہ یا رسول اللہ وغیرہ بعقید اعانت طلب کرنا شرک ہے اور بغیر اس عقیدہ کے بھی خوب نہیں۔ قدا کی ددی کہ آغا علم غیب لرین و جا خود شرک دے اور دینا علاوہ حسے محبت نہ طلب غفتلونا وہی بغیر دیا کی دینا ہم خکار نہ دے۔ مخی مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع دیوبندی رحمت اللہ علیہ کی فتاوی دارالعلوم دیوبند جلد 1 صفحہ نمبر 87 کے اندارنگی جلد 1 صفحہ نمبر 107 کے یوصل و آغا لکی یا رسول اللہ یا علی خواجہ وغیرہ غیر اللہ سے اعانت طلب کرنا اور ان کو قضاء حاجت کے لیے پکارنا ناجائز اور شرک ہے۔ آخر کے خیر المدارس مفتی خیر محمد جلندری رحمت اللہ علیہ اور مفتی محمد انور مد ذلہ علی آغا خیر الفتاوی جلد 1 صفحہ نمبر 142 کی بہترین مضمون سر علی کی یا محمد چون کے عام طور پر اہل بدعت اپنی مساجد میں لکھا کرتے ہیں وہ یا محمد چکے عام طور باندھے بریلیان پخپل جماعتنو کی لکھی اور لفظ یا سے اس عقیدے کا اظہار مقصود ہوتا ہے ایدہ یا تکے چی اللہ نہ علاوہ بلچاد پار لکی دین جدی مقصد دارے کہ حق تعالی شانہو کی طرح آن حضرت کی ذات گرامی بھی ہر جگہ موجود ہے۔ وہی ددی خیال دارے کہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہم دا اللہ پشان ہر جے کی موجود دے اور یہ عقیدہ غلط محض ہے۔ وہی دا بالکل غلط عقیدہ دا اور یا مخی لکی اور باطل ہے دا عقیدہ باطل ہے دا لکی لہذا ان الفاظ کا لکھنا جائز نہیں دا دے الفاظوں لکل جائز نہیں۔ خیر الفتاوی جلد 1 صفحہ نمبر 142 یاد ایسا آتا ہے۔ اگر کسی کا یہ عقیدہ نہ بھی ہو وہی کہ چاہ دا عقیدہ نہیں دے وہی چیزے اسی دا منی نوایا ما دا منی نہیں لکا ما مگر جیسے شرک سے بچنا ضروری ہے شائبہ شرک سے بچنا بھی ضروری ہے۔ وہی کہ شرک نسی دے وہی چیزے اسی دا منی نوائم نو مشابہ بشرک شائبہ دا شرک خو پکے گا نو وہی لکا سنگ چی شرک نہ منع کے دل بچ کے دل فرض دی واجب و لازم دی امدارنگی شائبہ دا شرک نہ ہم منع کے دل ضروری دی۔ لہذا جو الفاظ منہ میں شرک ہوں چکم و الفاظ سرا شک دا شرک کے دل شی ان سے بھی اجتناب واجب ہے۔ وہی دا سے الفاظ نہ ہم اجتناب کول واجب دی داد قرآن کریم آیاتنا او داد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث او داد فقہاء دا امام اعظم صاحب دا مذہب حوالے او داد علماء دیوبند تحریرات و دا ہوئی حوالے دا سرما مختصراً چونکہ دی مسئلے باندے دا ڈیرو خلق ماتا لگ وقت پتہ و لگے رہا چی خلق پینری پوئے مخت ماتا دا دی پتہ نوا زد چونکہ پرون یا بل ورز پا دی خبر پوئے شوم چی زمان مسلمانان رونا دا دین نا خبر دی نو دی وجنا اختصاراً ما دا یو سو خبر عرض کرے چی یا رسول اللہ یا محمد یا پیرانی پیر یا دستگیر یا غوث الاعظم یا عبدالقادر جیلانی یا علی وغیرہ اللہ نا علاوہ ہر سوک والے نہ دے آغتا آواز کول آغا سر لری زینا یا استعمال اول فقہاء دو امت ویلی دی کچر عقیدی دائی چی پدے کی ثواب دے او اوری او پوئی گی نو دا سڑے کفر تپیوزی او سڑے چی کافر شی تو بابا او باسی
اور دوبارہ با کلمہ وائی ایمان براوری نکاح با دوبارہ تڑی او کچر عقیدہ داسی نہیں اسی دو منی و دو محبت دو وجہ وائی نو بیا دا مشابہ بالشرک اور شائبہ دا شرک پکیدا نو بیا ہم تی احتراز و بچ کے دل لازم دی اور دا منی دو وجہ جائز نجائز سے جائز کی گی نا دا منی دو وجہ نجائز سے جائز کی گی نا کنی تاسو سوچو کئی سوچ کے غلا کئی دا غلاگر سڑی آغا سیک سر منے اکم شوی چو گوری زرکی ورطا محبت پیدا شی چی دیر خش شوئے دے چی زما کور کے پروت گئے دا مینی دا وجہ آغا شوی پٹ کی گناہگار دو کن دے امدارنگی کم خلق چی زنا کئی خدای دی منگو تاسو تے وساتی زنا خلق دا غوثے دا وجہ دا قصد دا وجہ کئی کہ دا مینی دا محبت دا وجہ کئی زنا ہمیشہ دا پارا دا مینی نکی گی نسوک بوائی کی یارا یا محمد دا منی دا وجہ نجائز دے نسیم چنا کم شیچ حرام دے قرآن یوشی تا حرام ویلے دے پیغمبر علیہ السلام یوشی تا حرام نجائز ویلے دے فقہاو دا امت ورطا کفر ویلے دے علماء دا دیوبند ورطا شرک یا کفر یا شائبہ شرک ویلے دا نو آغا شیپ منی سر جائز کی گی نا کنی غد دلیل بدا زناکارانو داوے چالکا کتا دا نجائز و حرام شے زنا سر گوری سڑے کفر تنوزی اوزی زنا سر سڑے گناہگاری گی کافر کی گی نا چکل زنا دا منی دا وجنا ندا جائزا نو چی یو ٹکی سر سڑے کفر و شرک تاوزی ناغا خدا زنا نا اندر لویا گناشوا نو آغا با بیاسنگ دا منی دا وجنا جائزی خو بہرحال دا دا مسلمانانو کمزوری دا قرآن و دا سنتنا نا خبر دی من مانزے کے گورا وئی اللہ جل جلالہ تا تمہیدن تعریف کو الحمدللہ رب العالمین یا اللہ تمام صفتنا دا خدای توب خاص تعالی ردی کم صفتنا چی دا الوحیت و دا خدای توب دی خاص تعالی ردی بل چال رندی بیا وئی مخکے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مخی بیا ویچ ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد یا اللہ خالص تا عبادت کو عبادت دعا آواز چون کے دعا بہترین عبادت تے پیغمبر علیہ السلام دا حدیث پہ حوالہ مادرتا ہوئے کہ دعا بہترین عبادت تے یو روایت کے راضی اب دعا مخ العبادہ دعا چی دے دا عبادت مغز او نچوڑ دے چی کل دعا دا عبادت مغز او نچوڑ دے او توئی چی ایاک نعبدو یا اللہ خالص تا تبا عبادت کو نو چی دعا دا عبادت نچوڑ دے نو مقصد دا دے چی یا اللہ خالص تا لگا آواز کو یا اللہ بوائیو یا رسول اللہ یا علی بنوائیو شیعگانو تا خلق وئی چی کافر ٹھیک دا الکا اگر یا علی باندے کافر کئی ذکر چی علی خدای نرے نو یا محمد باندے استدختا دخپل ایمان ناپ کرے ولی علی خدای نہ دے نو محمد خدای دے محمد اللہ کی دے سی نا لکا سنگ چی علی خدای نہ دے امدارنگی محمد اللہ نہ دے امدارنگی عبدالقادر جیلانی الہ نہ دے نو چی سوک الہ نہ دے غائبانہ باغت آواز نہ کہے یا بحاضر سرے مخامخ نورتا یا بوائے یا بے صرف اللہ تعالی ذکر چاگا ہر دے کے پہ اعتبار دا علم و قدرت موجود دے ٹھیک دا لہذا کہ اللہ اور رسول دا فرمائی بھی دی اور تا وعدہ اور سرکر دا چی ایاک نعبدو یا اللہ خالص تا تبع عبادت کو یعنی خالص تا رواواد کو مختوی و ایاک نستعین یا اللہ خالص تا نب امداد غوارو نو یا خود مدد غختلو دا پارا ویلیشی کسو کوئی چی علکا دا عام طور باند خلقی و بلا آواز کئی یہ رفلنی ما سر دا کارو کا مدد غوارو کا نغوارو گورا ما ولوی دا بیان پشورو کے ما فوق الاسباب چانا مدد غختل شرک دے ما تحت الاسباب
چې یو سړی موجود دی هغه سره اسباب ور سره دي، سلیپ ستا پکې ده، لاسونه ور سره دي، طاقت شته، تا سره یو کار کولی شي، تا سره ګاډي له بوجې اوچتولی شي، اسباب موجود دي. د اسبابو تحت ورته وایي چې یا فلانیه ما سره دا بوجې ګاډي ته وخېږه، دا شرک نه دی. ډاکټر دی هغه سره علاج، هغه سره ستنې انجکشن دوایانې ګلیانې ورسره دي، او تا هغه ولیده چې ژوندی دی په دکان کې موجود دی، ورته آواز دی وکړو چې یا ډاکټر صاحب ته به مې دا ستن راته ووهه، نو دا شرک نه دی، ځکه چې دا ما تحت الاسباب تا تېنه مدد وغوښته، اسباب ورسره دي. الله جل جلاله هغه اسباب د علاج ورکړي دي، تا ته هغه اسبابو تحت مدد وغوښته. الله ته یا کم څوک چې موجود نه دی هغه خو اسباب نشته کنه، الله ته خو اسباب د ضرورت نشته، الله ته خو همدارنګې آواز کوه یا الله را مدد شه. نو الله ته د اسبابو ضرورت نشته، د ټلیفون ضرورت نشته، د انټرکام ضرورت نشته، د انټرنیټ ضرورت نشته، د ټي وي او د ریډیو او د اف ام ضرورت نشته. الله خو بغیر د اسبابو اوریدل او مدد کولو کې قادر مطلق دی، خو مخلوق بغیر د اسبابو نشي اوریدی. نو یو سړی چې لرې دی ځای کې موجود نه دی، ته ورته وایي چې یا فلانیه یا رسول الله، نو ما فوق الاسباب چاته آواز کول سوا د الله نه دا شرک دی. ما تحت الاسباب هیڅ باک نشته، سړی د ښځې نه مدد غواړي، ما تحت الاسباب سړی د بچیو او د نوکرانو نه هم مدد غواړي، ما فوق الاسباب چې یو ځای کې نه سړی شته نی اوري نه د اورېدو څه پروګرام شته، ته دې ځای نه ورته آوازونه کوي چې یا علي یا پیرانی پیر اے د کربوغې صاحب راورسېږه. نو دیتا علماء کرامو شرک ویلے وے، دیتا فقہاء کرامو شرک ویلے وے. لکہ ما درتا دا بحر الرائق عبارت پیش کو چھ من قال ارواح المشایخ حاضرت تعلم یکفر، کم سڑے چھ وی چھ دا علماء دا بزرگانو دا انبیاء ارواح دنیا لرازی او پویگی او اوری او مدد کولی شی، تصرف کولی شی، یا زما آواز کم از کم اوری، نو یکفر دا آغا سڑی تکفیر بکولی شی چی دے کافر دے مسلمان لگے. وکا چھ قرآن وی چھ کل یو سڑے عالم برزخ تلاڑ، نو دا عالم برزخ و دا عالم دنیا پا ما بین کے بینہما برزخ لا یبغیان، بیا دا غوی زمان پا ما بین کے پردہ حائلش، آغا بیا دنیا تنیسی رات لے. دا پیغمبر علیہ السلام پا بارکی ام خلق دا پراپیگنڈ جوڑا کردہ، سو کوئی چی پنچکریان حیات نہ منکر دی، سو کوئی نا منگ دا وئی چی قرآن وئی چی انکا میتن و انہم میتون، قرآن رشتیا وائی. پیغمبر علیہ السلام وفات شوے دے، دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تغیگ مبارک کی سر یخو چی یا رفیق العلائی ہوئے وفات شو، او داغے جنازہ وشوا، او داغے کفن دفن اسو، او تمام دنیا تے خبر دا چی ترتا خختے مدینہ منورہ کی. وہ بعض خلقوی چی ناغ جوان دے دے ناغت نا دا سی نشی کے دے او جوان دے دے خو پا حیات برزخی سارا. گورا دا انبیاء دا حیات نا چی سوک منکر شی، زخویم چی دا عامو دا حیات نا چی سوک منکر شی کافر دے. ذکا چی قرآن و سنت پا دے گوا دے چی کل سڑے مرشی نو قبر چی اللہ والا زندگی ورکی، خونا دا سے بنوائی چاڑو مر نہ دے، دا دنیا پشان جوان دے دینا چی دا دنیا پشان جوان دے دے بیا دے خور لولی منڈلے دے. دا دنیا پشان جوان دے سو خور تا منڈی، دا خلق و پلار نے کہ دمر بڑاگانو کمزوری شی چی پا بستارکی اغلا خلیلا شودور اچئی پیور اچئی نیتیاز وغیر آغا پا بستارکی کئی خسو کی خور تا عمر نمانڈی چی ترسو پر اتسان داواتلے. نو بیا با دا دنیا پشان جوان دے پیغمبر سو خور لسنگو منڈی نا وفات شوے دے، انتقال شوے دے، دیاور لا اللہ التدا سے جوند ور کرے دے چاہے تا حیات دنیا برزخی وائی، او آغا دا سے حیات برزخی دے چاہے دی دنیا نا اعلا او ارفع او اوفق دے، دے شہیدانو نا ہم اچت حیات تے. او دا بقاعدہ بدائے او صنائے لکلی دی او زمان نور کتابونو لکلی دی. بہرحال وقت تحقیق دے مسئلے نہ دے، دہاری مسئلے خپل خپل زیوی. بہر صورت
نو عقیده زمونږ ستاسو دا ده چې کم خلق وفات شوي دي هغه په عالم برزخ کې الله هغوی ته ژوند ورکړی خو برزخي ژوند د قبر په عذاب باندې پوهېږي په راحت باندې پوهېږي الله یې پوهولی شي خو د دنیا حالاتو نه هغه اکثر ناخبره دي او که الله چاته وغواړي هغه یې وجودا خبره ده الله خو مړین ژوندې کولی شي نو د چا پکې کار څه دی خو داسې یې کړي نه دي کوي نه عام طور باندې نو بهرحال زمونږ عقیده دا ده او د قرآن او د سنت د امام اعظم صاحب د مذهب عقیده دا ده اهل السنت والجماعت چې ورته وایي چې څوک قرآن او حدیث مني او اجماع امت مني د هغو عقیده دا ده چې الله نه سوا ما فوق الاسباب چاته آواز کول کفر او شرک دی په عقیدې سره او که دې نه علاوه نو شایبه د شرک او مهم د شرک خو بالکل دي لہذا داسې الفاظو نه ځان بچ کول ضروري دي او عام طور باندې چې کومو جوماتونو کې یا رسول الله یا محمد لیکلی شوی وي نو هغوی کې جمع باندې مونځ مه کوئ ځکه چې کوم جومات کې دا شی لیکلی پوهېږه چې د دوی عقیده دغه ده نو چې کله د چا عقیده د یا محمد او د یا رسول الله وي نو په هغه امام پسې مونځ نه کېږي ځکه چې قرآن ورته ومن اضل ویلی دی لوی ګمراه ورته ویلی دی نو لوی ګمراه پسې مونځ کېږي نه نو لہذا پنجاب اخوا دیخوا علاقو ته چې لاړ شئ جومات ګورئ چې یا رسول الله یا محمد یا علی وغیرہ پې لیکلي وي پوهېږه چې عقیده د بریلیانو ده نو مونځ پسې مه کوه خپل ځان له ملګري کې یو کس مخکې کېږئ بهترینه جمع کوئ ستاسو جمع د هغوی د جمع نه بهتره ده بهرحال مسله د تحقیق کا د علمي مسله ده نو ما ځکه وی چې کیدای شي زموږ ملګري ډېر په دې باندې نه دي پوه دا بله ورځ چې کوم حالات په دې یا محمد باندې خلقو جوړ کړل دا د ناپوهۍ د وجې نه کني دا نه ده چې هغوی کافر دي موږ مسلمان یو یا موږ کافر یو والعیاذ بالله دوی مسلمان دي نه الحمدلله ټول مسلمان دي خو پریشانی پې ځکه جوړیږي چې چاته پته نشته د خپل قرآن د خپل احادیثو علم ورک شوی دی افسوس خبره دا ده چې هغه منبرونه او محرابونه چې هغه وراثت د انبیاو کله خو به په دې محراب کې او په دې منبر علما انبیا پیغمبران کې ناستل او بیا دا میراث پاتې کړو پرېښود علماء کرامو ته چې هغوی د علم نه خبرداري د تقوا پیکر وي خو لیکن افسوس ته دا ډېر افسوس ته وی گرب امیر سگ وزیر موشرا دربان کند این چنین ارباب دولت ملک را ویران کند چونکہ هغه د پیغمبر مسئله او هغه د پیغمبر منبر هغه نن داسې خلقو ته پاتې شوي دي چې هغه د علم نه ناخبره دي کمزوري دي او عوامو عاجزانو د تنخواګانو وس نشته نو هغوی چې څومره کمې تنخوا والا سړی وي هغه وایي چې کله کوي نیم خیر دی خو چې تنخوا کم اخلي خیر دی که په ټکي نه پوهېږي باقي نشته خو چې تنخوا کم اخلي نو عوام مجبور دي الله دې عوامو له طاقت ورکي الله دې په دې ملک باندې د علماو دور راولي الله دې د پیغمبر مسلې علم نه خالی شوي دي الله دې د عالمانو نشستونه او برخاستونه پې قایم کي الله دې ملک له عالمان نصیب کی الله دې کلی او قوم له عالمان نصیب کی الله دې کلی خزو او نرو نه عالمان جوړ کی چې حق ورته معلوم شي الله دې د جاهلانو نه خلاص کی الله دې موږ تاسو ټول مسلمانان د جهالت د تیارو نه سره د جاهلانو خلاص کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الہ العالمین اتفاق و اتحاد د کلی قوم نصیب کی پروردگار عالم د هر چا زړه حاجات شرعي پورا کی الہ العالمین چا چې ورته غوږ نیولی دی د عمل کولو توفیق ورته نصیب کی پروردگار عالم کم کسان چې په ضد او په عناد باندې اړاو دي الہ العالمین دا د شیطان خاصه ده پروردگار عالم دا د شیطان عادت نه منع کی اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة